ارون ملي او کس بیان اوریدو نن سبا چې چا بیان وکړو او خلک جو ته بیا مفتی صاحب ورس منکرین حدیث نن سبا ډیر شوي دي د حدیثونو انکار کوونکي دا خو بس عوام چې د علماو په سرپرستی کې نه هغوی بدوکی شي لکه بعض منکرین حدیث نن سبا یو څو پکې داسې نمونې پیدا شوي دي پکولونو والا او بریتو والا او داسې یو څو نورې نمونې ورسره دي. هغه پرون پکې وایي یو بیان کې وایي قبر کې عذاب داسې وخاندي. الله نه ګورې ویرېږي چې الله څوک ګمراه کړي که نه نو بیا هدایت ته څوک نشي راوستلی. لکه وایي مولانا صاحب موږ مړی خو ژوندی نه نو دې په قبر کې بیا څنګه چې دی عذاب دی او نعمتونه دي که دی ژوندی دی موږ یې واپس ولې کور ته نه راوځو. او ما په اوله ورځ ویلو چې کم سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو حدیث ګستاخي شروع کړي که نه دی ورو ورو الله یې د دې ټول دین نه خلاصوي. زما دا خبره ولیکئ. او جی من قرآن منو قرآن من سر قرآن دی عوام زید عوامو تا حیرانی ما دا باز لمن در علانده کانش جی من سر قرآن دی خودی قرآن کی اللہ وی دا پیغمبر اومانی نو تا دا پیغمبر سنگ منی کم زی کی منی دا پیغمبر سنگ اومانو حدیث دا بزی کن نو کدا حدیث پریدو بلن ارماتو خیجی پیغمبر بی اومانی نشت بایل نه نه وی قبر کی دا عذاب نه و قبر کی دا کم زیگی من جی مڑے خخو من جو اندینا کخو دا جی کلی سلی پخپل رب بانی ایمان مضبوط نہیں کنن او پخپل نبی دا دکوسلی دا خبری دا غیدی ام دیتا دا ہوا ہے چی تاسو تا دا دیر بعید اخکاری چی پا قبر کی دا عذاب سنگ گئی گرانو تا اخکاری کنن لیکن جلتا بخفل ربی ایمان کم زور ہے ایمان بھی صحیح نہ دے زکر نو حدیث رب سکا ہوئی اللہ خوئی چی ملائک رائشی نو دا ظالمان وحی تو سے رسول کری دلے سپیڑ آواز موری دلے خوکی نمون کم پتلے جی کی لیکن جلتا اللہ رہتے ہوئی خوطاو چی دوری دلی نلی ہو رہی دلی نو بیدی تو ویدی ایتنا ہوں بیا منکر انکار کے زکی تاسو خو معیار دا کیا خودو چی منگا یعنی سوان لیدو منگ سوان وریدو تل دانا نو بیدل تم دینا ہوں انکار کے دا قرآن نو اصل کی قانون یاد کی دا قرآن نا منکر دا حدیثون نا منکر دا حدیثون نا منکر دا قرآن نا منکر دا اللہ دی با منگ رحم اللہ